د باران پلس ټولنیز رسنۍ قدرمن لیدونکو ستړي مشي وخت مو په خیر هیله من یم رک روغ جوړ او د صحت جامې مو پرتن وي بیا هم راغلی یم ننګرهار یا همیشه بهار ته تل مونږ د شاعرانو په لړۍ کې مشهور شاعران او هغه شاعران راخلو چې دوی ښه شعر لیکي شعر کې مفهوم وي شعر کې معنا وي او ټولنې ته لا نوي راوتلي باید هغه راوباسو هغوی ته وخت ورکړل شي خو په دې لړۍ کې نن یو وتلی شاعر او هغه شاعر چې له هر اړخه پوره دی له هر اړخه په شعر کې معنا او مفهوم شته قدرمن بیسدوال صاحب راسره دی پرویز بیسدوال بیسدوال صاحب ستړي مشي وخت مو بخیر سلامونه تا ته یار صاحب ستا د صفې ټولو لیدونکو ته مینه احترامات وړاندې کوم هر کله راشي ننګرهار ته په خیر راغلی ستړي مشي ډیره مننه بیسدوال صاحب کور ودان بیسدوال صاحب نو نن فقط راغلی یم او دا چې ناڅاپه مې راپیدا کړې یوازې شاعري به درنه اورو په دواړو سترګو نو مهرباني ولې نه غزل دا چې هیلې امیدونه بدلوي را بدلوي هیلې امیدونه بدلوي بدلوي را بدلوي خلک د سیزونه بدلوي را بدلوي ژوند څه ډرامه ده خدای پاک سلوي هنرمن ژوند څه ډرامه ده خدای پاک سلوي هنرمن وا سمو سمونه بدلوی را بدلوی سمرالی ذهن دی زنګینه لوحه هیچ چا نوې نکړه ذهن دی زنګینه لوحه هیچ چا نوې نکړه صرف تصویرونه بدلوی را بدلوی وا ډیر لیدې ځل بیا ور وستوال سي ذهن دی زنګینه لوحه هیچ چا نوې نکړه صرف تصویرونه بدلوی را بدلوی هو به کنه به چې سبې جواب خو به وي که نه به یي چې څه به یې ځواب لاسو کې ګلونه بدلوي رابدلوي تا کړه بیسدواله بدلول د سترګو زده تا کړه بیسدواله بدلول د سترګو زده اوس خلک مخونه بدلوي را بدلوي وا بیسدوال صاحب ډېر عالي مهرباني بل هم اور لیدونکو نن به نو د بیسدوال صاحب فقط شاعری اورو نو بستر سے بل هم سلری مهربانی چې بے سندر شي بے شور بے مستی هم شي چې بے سندر شي بے شور بے مستی هم شي وا به نخله مکه خار په یو روپی هم شي الله څومره لیدې زل بیا چې بے سندر شي بے شور بے مستی هم شي وا به نخله مکه خار په یو روپی هم شي دا سی یو هله د چې هله پر ژوندې ساتم داس یو هله د چ هله پر ژوندې ساتم داس یو خوب د چ سبب د بی خوبې هم شي ورزه زما د ستالې دو بس جبې هم شي ژوند د سکروټې هم شي زړه مې د پولې هم شي واده زل بیا ډېر علی ډېر مننه ورزه زما د ستالې دو بس جبې هم شي ژوند د سکروټې هم شي زړه مې د پولې هم شي تقدیر می سر وهلې داسې هم طبیعت سره تقدیر می سر وهلې داسې هم طبیعت سره چې په وړه خبره مړه هم شي ژوندې هم شي هم چې د زلوی وړې را لیدیا تقدیر می سر وهلې داسې هم طبیعت سره چې په وړه خبره مړه هم شي ژوندې هم شي ستون به مې نکړي بي سودواله د منزل کاروان ستون به مینه کړی بے سودواله د منزل کاروان که زندگی را پسې وغه پیږي سپي هم شي وای ډیر علی ډیر علی بس هم دغه سپر لبس بل هم اورو ګېډي ستا پور کې د ګلان یې خو دې ګېډي ستا پور کې د ګلان یې خو دې دې کوک دیوال ته ډډه مینان یې خو دې وا وا څومره علی چنئی داستا غختون کې مستا خو ته غرزول سجدې مې د مکی په مشرکان وی خو دې الله څومره لیدې زل بیا چنئی داستا غختون کې مستا خو ته غرزول سجدې مې د مکی په مشرکان وی خو دې راتللې غمبورو باندې وخت کې د بیلات راتللې غمبورو باندې وخت کې د بیلات نکریزي د ګوتو په نوکان وی خو دې څومره علی حالات داسې کلک کړم زړه مې کاڼي غوندې شو حالات داسې کلک کړم زړه مې کاڼي غوندې شو په خیبه مې والله که په میګیان وي خو دې څومره زبردست بیت ورکوم د بلن حسن صحرا کې بیسدواله ورکوم
دوبلن حسن صحرا کې بي سودوالا شوند ملتن د نه پکانو يخودي الله څومره لدی زل بیا ور بي سودوال سي ورکوم دوبلن حسن صحرا کې بي سودوالا شوند ملتن د نه پکانو يخودي يخودي وړي رالي بل هم اورم د نبي سودوال سي چې لرنو په ما د نه بلد ګمانو نه کوي تختې په ما د نه بلد ګمانو نه کوي خپل سایه په شاته وازونه کوي الله زما د شیر خوشبو بټو لخاری یو نسی سما د شیر خوشبو بټو لخاری یو نسی زما د درد څنګه به خامخه ګلونه کوي زما جړه په ما کې دومره تنګ شوې ده چې زما جړه په ما کې دومره تنګ شوې ده چې اوس می د وینو پر ځای اوخ کې پر هرونه کوي هی د یو ځل بیا بیس ډول زما جړه په ما کې دومره تنګ شوې ده چې اوس می د اوخ کو په ځای ویني پر هرونه کوي د زړه خبره ده د زړه خبره بي سودوال زړه ته هم مکوه د زړه خبره بي سودوال زړه ته هم مکوه په داسې وخت کې چې کانه هم وي غوږونه کوي الله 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 لیدونکو تاسو ګورئ بي سودوال صاحب شاعري څنګه شاعري ده نو خپله قضاوت کوي زه خو چې څومره ورته غوږ شم او څومره ورته کینم خوند ترې اخلم خو د بي سودوال صاحب نه بیا هم وروستي چې څه لري هغه به هم ترې وهو زیات زحمت نه ورکوو نو اوس مو هم زحمت زیات ورکوي فقط یوازې شاعري مو ترې اورېدلی او تر تاسو پ انشاءالله درسوو بي سودوال صاحب له تاسې جار ډېره مننه غزل له چې ای های د هورو د پڼو کشار مې واورېده ای های د هورو د پڼو کشار مې واورېده داسې یو غږ و چې په سر د دار واورېده پتا د کړي باور غر ته مې تکیه کړې ده پتا د کړي باور غر ته مې اوږه ورکړې د خپل وجود د ماتېدو ټکار مې واورېده باوري نه یم له جنته به ورغلی یمه که په دوزخ کې د بنګړو شرنګار مې واورېده هر یو له ځانه مرور هر یو له ژونده ستړی هر یو لزان مرور هر یو لجوان دستړی هر یو شاعر می ولوست هر پنکار می واورېده کلونه پس می بي سودوال زخم وخندلې کلونه پس می بي سودوال زخم وخندلې د هغې روغې جنۍ غږ بیمار څومره خوندور دی یو ځل بیا اورېده وروسته کلونه پس می بي سودوال زخم وخندلې د هغې روغې جنۍ غږ بیمار مې واورېده بي سودوال صاحب ډېر خوندور ما خو یادونه وکړه چې وروستي څه به اورو خو که نور څه هم لرئ زه خو یې د چا خبره ډېر وهڅولم چې نور هم مخکې لاړ شو نو مهرباني خبره دا ده چې لوېدلې مې له پامه ده خبره دا ده چې لوېدلې مې له پامه ده ګنې پوهېږم زندګي یو څو ماښامه ده والله څومره خوندور زما د صبر ونې څو موسمه رنګ واړو زما د صبر ونې څو موسمه زما د صبر پاڼو څو موسمه رنګ واړو خو ستا واده ده چې همغه رقم خامه ده دا ښځه ښه ده خو مجبوره ده چې تن وپلوري دا ښځه ښه ده خو مجبوره ده چې تن وپلوري دا خلک ښه خلک دي دا کوڅه بدنامه ده الله څومره خوندور دی یو ځل بیا دا ښځه ښه ده خو مجبوره ده چې تن وپلوري دا خلک ښه خلک دي دا کوڅه بدنامه ده دا واده کفر دی او دا جنۍ په بل مینه دا واده کفر دی او دا جنۍ په بل مینه دا خو ماتم دی موسیقي پکې حرامه ده مرګ مې لیدلی بي سودواله مرګ مې په سترګو دی لیدلی بي سودواله بار بار مرګ مې په سترګو دی لیدلی بي سودواله مرګ مې لیدلی دی په سترګو بي سودواله بار بار د ژوند مرغۍ مې وتې څو ځلې له دامه ده څومره خوندور وروستی بیت یو ځل بیا هم مرګ مې لیدلی دی په سترګو بي سودواله بار بار د ژوند مرغۍ مې وتې څو ځلې له دامه ده ډېره دي ډېر خوندور ډېره مننه بي سودوال صاحب ډېره ډېره مننه چې وخت مو راکړ او دا خوندوره شاعري فنکار شاعري مو درنه واورېدله نو هر پیغام چې لري شاعرانو ته هیوادوالو ته بس د باران پلس کیمرې ستاسو خدمت کې ډېره مننه تاسې نه هم جار تر دې ځای را پازار شوې ننګرهار ته راغلې هیله ده چې له ننګرهار ښې خاطرې یو سي او زه هیڅ پیغام نه لرم بیا هم دغه ټول ملګري چې موږ ویني زموږ غږ اوري ټول دې بیا هم مینه او درناوی ومني
کور ودان ډیره مننه د بارن پلس ټولنیز رسنۍ لیدونکو هیله مند یم چې د بیستوال صاحب له شاعرۍ مو خوند اخیستی وي نو تر بلې خپرونې چې بیا هم زه ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم خو یاد ولرئ چې د باران پلس ټولنیز رسنۍ خپرونې وڅاري او ننګرهار کې به بېلابېل پروګرامونه هم ثبت کړي دي او ټول به انشاءالله تاسو ته ورور نشرو تر بلې خپرونې مو په پاک او عظیم رب سپارم هر چېرته چې وئ ښاد آباد او بریالي دی وئ ښه وخت له لیدلو مو مننه